بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زمونږ موضوع نن د هغه زنانو او هغه سړو دپاره ده چې د چا صرف جینکې کیږي او هلکان یې نه کیږي. نو د دې وجه څه وي؟ لومبۍ خبره دا یاد ساتئ، قرآن کریم فرقان حمید کې الله تعالی فرمای د سورې شورا کې الله تعالی فرمای یهب لمن یشاء اناثا و یهب لمن یشاء ذکورا او یزوجهم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما. الله تعالی فرمای چې زامن ورکول زما کار دی، لونه ورکول زما کار دی، ګډ وډ ورکول زما کار دی، او چې څوک شنډو ګرځم څوک دی ورله ورکي. نو دا یاد ساتئ، دا د الله تعالی یو حکم دی. نو الک او جینې کیږي ولې؟ الله تعالی د سړي په وجود کې دوه قسمه جراثیم ایښي دي، ایکس کروموسوم او وای کروموسوم. زمونږ د ټولو نه غټ غلطي دا دی چې هر کله د یوې زنانه دوه درې بچي وشي نو د هغه الک مور به راپاسي، پلار به یې راپاسي او خویندې به وایي موږ خپل رول له واده کوو چې الله ولې نارینه اولاد ورکړي چې زامن وشي. دا 100% غلطه خبره ده. دا فرق چې کوم دی دا د سړي دی. الله تعالی د سړي په وجود کې دوه قسمه جراثیم ایښي دي، ایکس کروموسوم او وای، چې هر کله ایکس زنانه کې صرف ایکس کروموسوم دی، چې ایکس هغې سره میلو شي نو هغه جینۍ ده، او چې وای میلو شي نو دا الک دی. نو دا د هغه سات نه وي. ځینې کسان دا وایي چې یاره هر کله د زنانه حمل وشي او دوه یا دوه میاشتونه چې ټیم اوړي نو په هغې کې په دې ګرم خوراکونه سټارټ کړي. دا هم ټوټلي غلطه خبره ده. د دې تعلق سړي سره وي او دا به سړی دوی خوري. که چرې د ده په وجود کې د وای کروموسوم کمی وي نو دله به سړی دوی ورکړي الله تعالی، او د الله تعالی نه به دعا کوي، ځکه چې دا کار د الله تعالی دی. خو چې هر کله تا ته د یوې بیمارۍ پته ولګېده چې د یو سړي دوه یا درې لونه وشوي نو الله تعالی د ده په وجود کې دوه قسمه جراثیم ایښي دي، د وای کروموسوم د دې علاج وکړي د ښځې نه. الله تعالی په خپل فضل کوي. نو چې چاته دا مسلې وي هغوی د خپل د منې ټسټونه وکړي، سیمن انالیسس، چې د کومو کسانو عموما جینکې کیږي نو دې کې میکسیمم د 40 یا د 35 نه جراثیم کم وي. دې کې د منې مقدار هم کم وي او جراثیم هم کم وي. ځینې کسان داسې هم شته چې د هغوی 100% جراثیم وي او صرف جینکې کیږي. نو د هغې بیسیک ریزن دا وي چې د هغوی په وجود کې د وای کروموسوم کمی وي. د وای کروموسوم دا دوي زه د 29 سال نه جوړم د رب کائنات، دا په ما باندې فضل دی. نو چې چاته دا مسلې وي نو زه به تاسو ته قرآني ساینټیفک اسلامیک پوینټ آف ویو سره او دغه طبي لحاظ سره مکمل به مو زه پویم. زما د وټسپ نمبر دی 0333 91 38 479 03339138 په دې تاسو وټسپ باندې ما سره رابطه کولی شئ، خو په دې ډایرکټ فون کوئ. بل دې کې ډېرو کسانو دا کوېسچن کړی چې په پاکستان کې داسې ټیسټ شته چې سړي یې وکړي او هغې کې دا پته ولګي چې د وای کروموسوم یا ایکس کروموسوم څومره دي. نو زما د علم مطابق تر اوسه پورې داسې څه ټیسټ نشته چې یاره هغې کې دا پته پاکستان کې ولګي. بله خبره دا یاد ساتئ چې کم کس هم وي، که هغه ډاکټر وي، که هغه هومیوپیتي وي، که هغه حکیم وي، او هغه تاسو ته دا وایي چې یاره د وای کروموسوم د اولاد نرینه دپاره به زه ستاسو کور والا ته دوی ورکوم او زوی به کېږي، دا 100% غلطه خبره ده. دویم یو کوېسچن ما نه ډېرو زیاتو کسانو کړی او هغه دا و چې د ځینو کسانو چې هر کله ماشوم الک یو شي هغه مړ کېږي او جینۍ یې پاتې کېږي. نو د دې څه وجوهات دي؟ په دې باندې به انشاءالله تعالی زه تاسو سره تفصیلي خبرې په بله ویډیو کې کوم انشاءالله. زموږ د وټسپ نمبر دی 0333 91 38 479 0333 91 38 479. السلام علیکم.